बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। د اعتکاف معنا ځان را بندول دي او په یو ځای کې کېناستل دي. په حدیث کې راځي چې معتکف او اعتکاف ځکه وایي چې هغه ځان د ګناهونو نه را بندوي، منع کوي او په یو ځای کې بالکل ناست وي، اخوا دېخوا نه ګرځي، نو ځکه ورته معتکف وایي او اعتکاف ورته وایي. او معتکف او اعتکاف والا له څه کار پکار دی؟ نو د اعتکاف والا د پاره لومبی کار تهجد کول او نفلونه، تهجد او نوافل چې دا عبادت دی. دویم نمبر کار د معتکف او اعتکاف والا د پاره نماز با جماعت، د جمع د مص پابندي او د تکبیر اولا اهتمام کول او خیال ساتل. دریم کار د معتکف د پاره سپ کار دی. معتکف بس کوي د قرآن کریم تلاوت، او که عالم وي او پوهیږي نو د قرآن کریم معنا ته خیال کوي، او چې په کوم ځای باندې پوه نشو نو هلته تفسیر وګوري چې د دې څه مطلب څه. مولانا بنوري رحمت الله علیه څخه تفسیر عثماني پروتو او یو ځل د یو مېلمه سره ملاقات ته لاړم، نو هغه دا وفرمایل حالانکه هغه د عربی ډېر اوچت ادیب او ټولو خلکو ته معلومه ده، وی زه په دې تفسیر عثماني کې تلاوت کوم نو چې کوم ځای مې د قرآن کریم په معنا کې څه شک پیدا شي نو حاشیه وګورم، دا یې مونږ ته وفرمایل. نو دریم کار دی قرآن کریم تلاوت کول او معنو ته خیال کول. څلورم کار د معتکف د پاره اعتکاف کې څه پکار دي؟ د الله تعالی ذکر کول. په ذکر کې ذکر هم راغی او په ذکر کې استغفار هم راغی، په ذکر سبحان الله هم راغی، الحمدلله، الله اکبر، لا حول ولا قوة الا بالله، دا ټول په ذکر کې راغلل، دا ټول د الله تعالی ذکر دی. نو څلورم کار ذکر، او پنځم کار د اعتکاف والا د پاره تعلیم او تعلم. چې عالم وي نو هغه به بیان کوي، او که عالم وي نو هغه به اول زده کوي نو بیا به بیان کوي. د بیان نه مخکې خو زده کړه پکار ده، او چې عام مسلمانان رونه وي نو هغوی به تعلم کوي، زده کړه به کوي. او دا به ګڼي چې دا لسر دی اعتکاف زمونږ دپاره یو مختصر کورس دی. مونږ ته که دعاګانې نه یادې نو دعاګانې به یادې کړو. د جومات څه دعا ده، د وتو څه دعا ده، کور ته د تلو څه دعا ده، او چې د بیت الخلا ته د تلو څه دعا ده، د بهر راوتو څه دعا ده، دا به زده کړي، مسلې به زده کړي. بهرحال په هغه زده کړه کې به خپل وخت لګوي. نو تعلیم او تعلم دا پنځم مقصد دی. او شپږم مقصد د معتکف د پاره دی دعاګانې، چې بس دعا وکړي. نو دا شپږ نمبرې د اعتکاف والا د پاره دي چې په دې باندې عمل کوي.